د مزار شریف ښار په اتمه ناحیه کې د کارتې نوبهار سړک د کانکریټ اچولو کار د یاد ښار د ښاروالۍ له بودیجې څخه د څه باندې 10 میلیونه افغانیو په لګښت پیل شو. د دغې پروژې د پرانیستي په مراسمو کې مسؤلین او د پروژې پلي کوونکي وایي چې دغه سړک 220 متره اوږدوالی او 8 متره پلنوالی لري او له منل شوو معیارونو سره به کانکریټ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. طول سرک 720 متر و عرض آن 8 متر است و معیار کاری آن 60 روز می باشد. تا 2 سال دیگر هم ما ضمانت زیر میکنیم که انشاءالله الرحمن که این سرک اگر خدای نخواسته کدام کمی و کیفیت برش پیدا شد جوابگو ما می باشیم. از نگاه تکنیکش یا از نگاه کیفیت موادش 100% ما اطمینان میتیم. په همدې حال کې د دغې سیمې اوسیدونکي د دې سړک د کانکریټ اچونې د کار پیل د خپلو ستونزو د هواري په برخه کې مهم ګام ګڼي او د یادې پروژې د پلي کولو هرکلی کوي. اقدامی که امروز شهرداری مزار شریف و ناحیه 8 اقدام کردن کار از اینا رو ما فالنگ میبینیم و شروع از این کار در حدود 10,000 خانه که در نوبهار زندگی دارن 10,000 نفوس زندگی دارن اینا همگی مشکلاتشان مرفع میشد. قبل از اینکه سرک بود این قسمی که شما میبینین آب جمع بود، عبور و مرور مشکل بود، خصوصا به پیاده بسیار مشکل بود. امروز که خوشبختانه افتتاح میشه مشکلات تا حد زیاد مرفوع میگردن. بلخوا د مزار شریف ښار د اتمې ناحیې امر بیا رغونه د اسلامي امارت د نظام اساسي موخه ګڼي او له خلکو غواړي چې په دغې برخه کې ورسره همکاري وکړي. کم کار زموږ مربوط راځي موږ الحمدلله ستاسو په خدمت کې یو خدمت آماده یو. خو تاسو هم یو خواهش درڅه کوو چې کومې برنامې دي کومې اصول د ښاروالۍ دي زموږ سره به همیشه همکاره اوسئ. دا په داسې حال کې ده چې د مزار شریف ښاروالۍ ریاست د روان کال په اوږدو کې د ښار په بېلابېلو سیمو کې د 250 میلیونه افغانیو پر ارزښت د 10 پراختیایي پروژو کار پیل کړی و چې دغه پروژه هم پکې شامله ده او ټاکل شوې ده چې د 2 میاشتو په موده کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي.